كتاب من عند الله مصدق لما معهم ده بالقباحة تقول ده قرآن انكار كول شاقه ده خبلو انبياؤنا انكاره هذا هو ده قرآن الكريم وده ده نبينا انكار ابتداء و انتهاء وګوره چې د دې ابتداء هم دغه سوا وسط هم دغه سې دی و انتهاء هم داسې ده نو ته بس د دین د خیر تمه وکړه او کله چې راغی دیتا کتاب د طرف د الله نه کتاب نه مراد دلته څه دی قرآن کریم دا من عند الله بار بار ځکه وي چې خلکو نه منه کنه لارې به فيه ابتدا کې وي دا صفت مخکم مونږ وضاحت وکړو دا د قران صفت دی مصدق لما معهم تصدیق کوونکی دا کتاب چې د دې سره و دا مسائل چې کوم مخکې ذکر شو او دا قران کې دی کنه رسول الله هم دا صفات حامل و دا صفات په خپل ځان کې مراوستي او خلکو ته دا غي بیان کو قران ټول دین ډاک دی تورات هم دینه ډکو دته وی مصدق نو جواب د لمبا محذوب کې چې کذبو دی تکذیب کو دا غي وې نه منه نو کې دی شي نه په پوهې دل دا نبی نه دی پیژندلې دا کتاب نه دی پیژندلې وې نه دراتلو نه مخ کې پیژند سنگ نه دی پیژندلې دا وکانو جمله حالیه ده دې سره ذکر کوي چې دا معذور نه دی په دې باب کې چې ته وې دا معذور بن جهل نه معذور نه دی خو علم و سره و څنګه علم و سره و دا دغه موجوده يهوديان او احوال ګوره وکانو من قبل او دا يهوديان مخکې دراتلو د دې رسول او یاد دې کتاب نه من قبل اتيان هذا الكتاب یا من قبل اتیان هذا الرسول او قبلو بعدو دلته ویلی لازم الاضافه دی کنه نو چاته خو ورزینو بیا مبنی په زما شین زکه من قبل و من له عمل ورنک سبا کول یستفتحون علی الذین کفروا نو یستفتحون بما فتح الله مخ کثیر شکنه وما غدي كان سبل شيء كنا ذيك عاتم في فتحة فما عند علم ذيك أنا نلام طلب ذا باركة ودا يهوديان من قبل مخدرات لو ذي كتاب ورسولنا يستفتحون على الذين كفروا چې معلومات به حاصل اول د دې کافرانو نه على پمان د مین کا من الذين كفروا د کافرانو به وخت په وخت پوز کاو چې علاقه د اخیری نبی راتلو وخت راغلی خو بنی نو مان دا سي پته مو نو څنګه ته دا جاهلان دي پته وته نشته لري دا هغه د راتلو نو مخ کې دي ته پته را نو دلته وی معذور بالجهل نی حاصل تاریخ نو فلما جاءهم ما عرفوا کله چې راغ دی ته هغه چې دی پیجندو نو معنی دا قران پیجندو دا رسول پیجندو رستو براشی تحویل قبله کې يعرفونه كما يعرفون ابناءهم عبد الله بن سلام نے چاہتا پوسو کہا غوے بچو کی مشک کی دی جو دی کی خوشک نشتا ریخ تکہ بچے خو خزا ہوئی چی داستانا دے
قرائنو تا گورو واقع تا گورو او دلتا خو اللہ وینو اللہ خو اصدق القائلین دیکن دا اللہ خبر خوی مونگ بلچا سا نا برابر ہو نوی داغی پا نسبتم پا دیر یقین دے ما عرفو خواتا پتا وقت چه دا کتابم آغا کتاب دے چه دا کم ذکر تورات کے او دا رسولم آغا رسول دے چه دا کم ذکر تورات کے نسی چلے اوکو کفرو بھی کفر اوکو پتا باندینو فلانت اللہ علی الكافرین دا بل سبب دلانات شکا ندلتے دا قید کلیہ ذکر کر چی او مسئلہ دا تا معلوم دا چی دا حق دا او اگے باوجود تے انکار کنو تلا نتیخ دا دی آیت کی دا قید ذکر اللہ فلعنت اللہ علی الکافرین فا دا تفریحیہ دا معنی دا سی عرض ہے کہ تفریح کا وقت چی عر ملا عر سڑے چی دے او مسئلہ حقانیت و تا معلوم شو پی جندلے چی دا حق دا او بیم نمانی انکار کئی نو اللہ وی تو ڈلوی لانتی خواہ پس لعنت دا اللہ دے پا کافرانو معنیم پا دغت طریقہ وا مخی منتعید ذکر کو چھو فتحا دا پا معنی دا اللہ ما دے روح المعنی والم دغا معنی کڑے دا حاصل معنی کی یستخبرون بازی وی نا دا یستفتحون دا پا معنی دا خبر ورکولو دے یعلموهم یعلمون معنی کیا دیل بے خبر ورکو نو علاو بیا پا معنی دا الاش وکانو من قبلو او دا یہودیان مقید راتلو ددنا یاد دی کتابنا يستفتحون على الذين كفروا خبر به ورکا ہو دے کافرانو تا چھ دا نبی برازیو دا کتاب برازی نو چراغ نو دا کاریو کو داوی دا کولو کار دے دا دو معنی دیکھ خوار دا سرط سے اشکال نیشت دے واقع کم دا سیو دوار خبری ویخ چ خبر بهم ورکاو او کله به ته تفوسم کا چراغلی کنه دراغلی درې معنا یستفتحون فتحه په معنا مشهوره واخلې سین طلب د پاره ده نو معنا دا وکا او دا يهوديان مخکې دراتلو ددنا یستفتحونا چه طلب دا فتح بے کاؤ پا مقابلہ دا کافرانو کے دیکھ بس فیدہ دائی چه علاو پا خبل مانائی پا مقابلہ دا کافرانو کے بے چه کلے بے اسر جان کاؤ نو دا طلب دا فتح فتح عسل اول دا بے پنبی سر کولا دی بے اسر اکثر جنگ جگڑی کولے خوا نو دی بوتا ہوئے دا مولیان خو کمزوری ہو چاہوے پہ غالب شو نزان لے پہ تسلی دا سوار کولا چیزا ملا خیر دے دا سروازی بستازو غلبی او اللہ باغ رسول رو لیگی او بیا بو سرمونگ مرگری شو او زمون کتاب کی لکل جی بیا پتا سو غالب کی ہو زان لے پہ تسلی پہ دے وار کولا یستفتحون دا غمانا شولم یعنی بمجی النبی صلی اللہ علیہ وسلم او دوی ملخ کے دراتلو دا دنا چه فتح بے طلب کولا پا سبب دراتلو دا نبی پا مقابل دا کافرانو کے دا مانا شولم بمجی النبی صلی اللہ علیہ وسلم سلورم معنا بازی مبتدیعین کی عذاب دویم مقام داغی چکم مخکی من ذکر کو دا وسیلہ بزوات الفاضلہ دا پارخ چی مبتدین ہوئی جی قرآن کے دیر و زیونو کی ویلی دی چی وسیلہ بزوات الفاضلہ چی دا کنن دا جائز دا یو مقام حالتا بیان شو دے دویم دے خسنگ دے ہوئی جی دا دا یہودیان دا خیبر چیو کنن دی غطفان والا سر بے جان کاؤ
نو اکثر دا یهودیان به شکس خورده شو، نو شکس چه به او خورده نو بیا بیوی اللهم انا نسألوک بحق محمد صلیم الا فتحت علینا، یا اللہ استانا پا حق دا محمد صلیم دعا غوالو چه مونگ لفتح راکی پا دی خلکو، نو چه دا دعا به شروع کلن اللہ بولا فتح دا روایت کی جدا حدیث کی راضی بیا ټول طریقه ما غسړه دا روایت هم هغه راوړې حاکم هغه دا سي عجائب را جمع کړی دی او سند کې عبد الملک ته هغه تا اصحاب الجرح و تعدیر وی متروک و حالک دا دا دویم جل کې دغه مرانه نقل کړی دی تفسیر کې می تفسیر سره پیرت کړی دی چا سودی وغیرہ ته دې نسبت کړی دی چا هو دغه څه دروغجن دا کیسه را نقل کولې نو ته تفسیر ولې په داسې باندې بنا کوې چې کله د غدرې صحیح تفسیرونه موجود دي نو داسې حدیث باندې چا هو حدیث نه دی دا او کیسه ده دروغجنه کیسه ده دروغجن سړي را نقل کړی ده کذاب حالک دا هغه روایت هغه دروغ دی ته موضوع وایي موضوع حدیث بیانول علماوی دا ګناه ده او کو دې د پاره بیان کې چې خلکو ته وایي چې دا موضوعي دی نو بیا ثواب دی او که هسې بیانې نو بیا ګناه ده ګورې بعضې مولیانې وایي چې دا خیر دی هلکه خیر کښې نه وایي که خو شر دی چې بیانې دې د پاره به بیانې چې دا موضوع دی ګورې په دې وجه ما مخکې تاسو ته وایي چې محدثینو ویلي وو مستدرک به نه ګورې مګر داسې حال کې چې هغې لاندې امام زهبي چې کوم تلخیص کړی دی ابو سره یې هله به مستدرک ګورې کنی خطا کوي دی داسې ډېر واقعات را نقل کړي دي ډېرې ګډې وډې داسې را نقل کړي دي نو دا دویم سبب د لعنت شو په دې وجه پې دا تفریح بیا وکړله دا علی الکافرین باندې مثل هذا لکه مطلق کافر باندې لعنت نشته لعنت مسله دغه مخکې بنا باندې لږه خطرناکه ده په دې وجه علما ویلي په هر چا به لعنت نه وای مطلق کافر باندې به لعنت نه وای هو اوصافو باندې ویلی شیخ خو متعین کې به نه څوک ما سوا د هغې کسانو نه چې کوم الله او د الله رسول متعین کړي دي لکه موږ مخکې مثال کې ذکر کوي ابلیس دی فرعون دی ابو جهل دی دا متعین دي دین علاوه چې کوم قرآن و سنت کې متعین نه دي دا به ته نه متعین کوي هو داسې ویلی چې لعنت الله علی الکافرین لعنت الله علی الکاذبین لعنت الله علی الزانیین داسې ویلی شي صفات ذکر کوه او لعنت پې وایه قبیح صفات خو خاص سړي باندې به ګوته نه کړي نو بیس ما اشتروا به انفسهم دا د دې د بیا ذکر کی مخکې دوی دی یو بیا شروع کړی دا منافقانو ځان له شروع کړی دا يهوديانو ځان له شروع کړی دا نو آلته يهوديانو او د منافقانو ذکر کړ دواړو بیا خو د منافقانو د بیا خو په ابتدا کې وې چې ډېر لوی تاوان یې وکړ رسول مالم حاصل نکو او دلته د يهوديانو خو چې دا بیا دې ډېر ناکار دا سی بیم سو کئی خواه نو بی سماغ فیل زامه چوتا تاسو آئی خواه فیل زام دی دا دیر بد دی آغا اشترو اشترا دا اصل که دی دا ازدادو نو آغا ستل خرسولو دوارو پا مانا رازی خواه نو دلتو پا مانا دا بی عباندی خواه دیر بد دی آغا چی دی خرس کلو پاگی باندی خپل زانونا وی داسې اشترا دې وکړه چې ځان دې پکې ور وبایللو د منافق نه م ورپسې اخوا لړل منافق خو هلته مو یو ماکانو محتدین څه معنی راس المال یې وبایلو نو الله وی ده ورپسې ځان هم ور وبایلو دومره لوی تاوان یې وکړ دا بیا څه ده ان یکفرو دې ته مخصوص بالذم وي ادا چې دوی کفر وکړو بما انزل الله
پاغه چې الله نازل کړی نو ظالم دا بیا دا د کولو بیا و چې دا تا وکړله دا تا څه وکړل او بیمان الله بیا پاغه زړه طریقې مراد دې دا قران دی دا مخ کې وی چې دا کفر څنګه په دې وکړو هلته خو صرف دا وی چې فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به کفر یې وکړو او دا غي کفر قباحت بیان شو چې ګور دی وای چې ته لعنتی شوې اوس وی دې کولې نو دا د مولا مرض دته اول بل نو چې دا په مولا کې ډیر زوړ مرض دی او ډیر کم مولیان وای چې دا مرض به پکې نه وي اثر حسد قدرت حسد نه ذکر کوي خان دلته بغاوت ذکر کوي خان دا بغاوت اصل کې د حسد نتیجه ده نور مراد ته حسد دی ځکه معنا مونږ حسد سره کوو وروسته خپل قران ذکر کوي حسدن هم دې صورت کې وایي اینه بعد بم بیا ځای په ځای وایي او کله بیا هم بغاوت راوړي او نور پوره وضاحت به بیا هلته کې آخري صورت کې وکړي ومن شر حاسد اذا حسد قرآن داسې ناشنا کتاب دی ابتدا کې مونږ وایو کنه تفسیر القرآن بالقرآن چې یو ځای کې ونښتې نو بل ځای وګوره هلته دې سودا ونه وتله بل ځای وګوره هلته دې سودا ونه ګوره بل ځای وګوره داسې ګوره ګوره په خپله سودا وځي نو هغه آخر کې دلته سودا وکړلې ده بالکل آخر ته چې ورسېدلې ولې سودا دلته دا ده چې موږ دلته کې ولګوه حسدا من عند انفسهم دی اصل کې ده دا کفر دی ولې وکړو او داسې تاوان وکړو چې ځان یې پکې وروبیلو د دې کفر ته وجه نه نو دا حسد د وجنا نو حسد په هغه خوار سړی پوهیږي چې دا د زړه صفت دی حسد په زړه کې ده پښتو کې مونږ کینې سره هم تعبیر کو کړه بغض سره هم کو کړه حسد هم وایو درې واړه الفاظ پښتو کې استعمالیږي چې پلان کې زړه ډیر حسدی دی وایي ډیر کینګر دی بغضی دی دا درې واړه الفاظ مونږ مترادف استعمالو نو اوس دې کې اشکال دا دی چې دا خو د زړه صفت دی اوس په زړه خو زموږ وس نشته لري کنه چاته په زړه کې کینه راغله لا بغض راغې حسد راغله دا خو زما وس نه دی نو الله ولې ما په دې نیسي نو دته جواب وکړو خو په جواب نه پوهیږو نو ځکه هغه آخرنی سورت ام الوسطو چې ومن شر حاسد اذا حسد دا حسد خو ستا زړه کې او حدیث کې وایي بس هم خپل زړه کې ځان ته اور بل کړي سوځي ځان له تکلیف ورکړي بل نه ورکړي نو کوشش کوه چې دا ختم کړي ځان له ولې تکلیف ورکړي نو دې په ځای د دې چې دا حسد ختم کړي علاج دا غشته قرآن او سنت کې نو دی ختمی نه بل طریقه د ختمولو دارا والی چې راشه د زړه بلاس وباسم ښه نو د زړه بلاس داسې وباسي چې د هغې اظهار په خلو کې چا سره چې حسد کوي و یاره دا سړی داسې دی او دا ناکاره دی او د کې دا قبیحه ده او دا قبیحه ده او دا قبیحه ده هلکه ولې د مړې زړه خو به مې یخ شي که نه په زړه مې بوج دی دا وباسم ښه او چې کله زوري لاس خپې استعمالوي بیا ښه طاقت استعمالی چا کم صفت د وجنه هغه سره بغض کوي کوشش کی چې دا تی واخلم نو دې ته اصل کې حسد وي هلته او دلته او ته بغاوت وي چې دا حسد چې ستا زړه کې خو ځان ته دې تکلیف وو خو چې بار روت بل دې تکلیف ورکړه دا اوس ګناه شولا نو دې وي ګناهونه خو ډیر چی دي او دې پکې دام وی کنه وای نه دا بغاوت ته نو بغاوت بیا دوه قسمه دی امام
بیقی رحم الله دا کتاب چې اول کې مې ته وې کړ ډېر ناشنا خسته کتاب دی. هلته دې حسد متعلق یو مستقل باب ورکړی دی، دا آیتونه احادیث. بیا عربو کې د دې هغه شهرت په کومه طریقه د علما او اقوال شعرا او اشعار دې باب کې د ډېر شعر نقل کړي، ډېر خسته وضاحت یې هلته کړی. نو هلته د دې لفظ وضاحت کړی دی چې وایي اتدری علی من تبغی، دې ته بغاوت ولي وایي؟ ځکه تا ته پته را یو دنیا کې بغاوت دی، امیر دی، بادشاہ دی، بادشاہ وقت، خلیفہ وقت، او ترا پاس دی عالم بغاوت دی. اوچت کو چالک دا بادشاہ نہ منو، راځي جلوسونو بکو اور تارونو بکو چدا لری کو. یو خو جمهوریت دی، جمهوریت کے دا حق شته دی، جمهوریت والا ورکړی دی. اسلام دا حق نه ورکړي ګورې. انتوی ما لم ترو منه کفرا بواحا، ترسو پوری چتا د دې خلیفہ او بادشاہ نه کفر بواح نه دی کتلې. اسی کفر نه غوري، کفر بواح چخکارا کفر دی بالکل. نو الب ور پس بیا را پاسې او دا بلر کای، او چ کفر بواح نه دی نو بل بکم ملائکه راځي خو هم دغه سړی کنه، نو پرې دی ودا خده کنه سله جنگ جوړه. نو بغاوت اسلام کی دومره لوی گناہ ده. دیو جن امام مسلم وغیرہ ټول راوړي دي چالتا وی فقتلوه کائنا من کان، دا باغی سزا دار چې دا ملک چې دا ار سوک ته کائنا من کان. دا موږ چې دا غټ سړی دی یا وړو کی سړی دی یا ډلې غټ دا او کو ډلې وړ دی، نه دی ته موږ بس دا قتل کړه. دومره لوی سزا ده دا هغه باغی چې د مسلمان بادشاہ خلاف کې راپورته شوی دی. نو ځکه امام بیقی وی اتدری علی من تبغی، نو تا ته پته ده چې دا بغاوت علم دی د چا په خلاف کې اوچت کړی دی. چې د بادشاہ خلاف کې بغاوت کوي نو سزا دی قتل ده. نو چې د مالک الملوک په خلاف کې بغاوت کوي ته بس شیخه. اتدری علی من تبغی، وی تبغی علی الله، دا حسدگر چه دے دا دا اللہ پا خلاف کی بغاوت کی خواہ. ولی وی ذکر چه اللہ دا صفت ور کردے کنا، خیستا اللہ پیدا کردے، مالدار پیدا کردے، اوچت نسب کے پیدا کردے، لوی نسب ور کردے، مال دولت رتبے علم، نو دا خو اللہ ور کردے کنا. او ته دا ولی دل ورکړی دی نو چې دې خلاف کې اون خطی خدا الله سره جنگ کوي کنه. نو ځکه وی دا بغاوت علی الله دی. نو دې حسد ته بغاوت په دې معنی باندې وي، بغیان ان ينزل الله من فضلی علی من یشاء من عبادی. نو دا جمله بیا بار بار راوړي، یو خدا حسد او بغاوت. ایو دا روستو بلم دا اصل کې دو جملی دی مستقل دا روز تو حاصل کی دا سبب دا دغه حسد دی. چې دا يهوديان موږ سره ولې حسد کوي؟ نو مخکې ذکر کو ابلیس خو د مطلق بنی نوع انسان سره حسد کوي، کینه کوي، او يهوديان د دې مسلمانانو سره کوي. نو موږ ته دا دواړه ستاسو دشمنان دي. ابلیس ولی کو هلته خو وجه ښکارش ولا دی ولی کوي؟ وی ان ينزل الله من فضلی علی من یشاء من عباده. دا جمله به چلی چلی ډیر وخته پورې هغه سوره حدید کې به مروږي اخر کې، چې د دې يهودیانو دا یو عقیده وا دغه تسلسل نه چې دا پاس کوم ذکر شولا وقفینا من بعدی بالرسل. د دې دا عقیده جوړه شولا چې دا انبیا به په مونږ کې راځي، کتابونه د الله چې څومره دي دا به په مونږ کې وي، دا په بل قوم کې نه وي. دا عقیده جوړه شولا عادت نه.
کله یو عادت داسي وي مکه مته یو عادت ځان لشه دي عبادت ځان لشه دي ضرورت ځان لشه دي نو عبادت نه خلق عادت جوړ کی کله عادت نه عبادت جوړ کی نو دته دي عادت نه دي عبادت جوړ کو د عبادت وګڼو د ملازمو وګڼل چې دا به په مونږ کې وي دا انبیاء دا په مونږ کې دا په بل قوم کې نه الکه دا تقسیم ها خدا لا سره تا سره کوم ځای نه راغله چې دا تا ځان سره لازم کو دې ته دی دین وې عبادت په معنی د دین کې معنی دې دا دین وګڼو چې نبی راضي دا په مونږ کې بل قوم کې به نبی ناراضي نو چې هغه په امیانو کې راغې نو دی حسد شروع کو چې دا ولې دا نبی په دې کې راغې او دا کتاب ولې په دې کې راغې نو هغه وجه د حسد اصل کې دا ده دا ډیر حسدګر قوم دی خو الله وفرمایل په دې حسد ځکه نیسم چې بغاوت ته رسېدلی دي کنه نو باغیان معنی حسدن آ حسد چې بغاوت ته رسېدلو حسد په دې کو چې الله نازلې د خپل فضل نه په هغه چا باندې چې خوښ شي د بندګانو خپلونه مې شاعر وړو صفت د مشیت و سره ذکر کړه چې دا الله په مشیت کې ته ګوتې وای او دی وجه دا بغاوت هم جوړ شو نو دا بغاوت د سزا سره نا پرون چې ستیر شو خو پیاره مات کی نو ځکه اعلی غضب وي چې یو خو هغه و دا په بل دی دا هغه نه دی دا د هغې نه علاوه بل شوخه فباءوا بغضب على غضب اخته شو دی په یو غضب باندې نو بل خو وای کوم یاو هغه مشته دی علی غضب د پاسه د بل غضب ځکه مغضوب علیهم دی مشهور حالت داو حدیث کې په دې مناسبت دارو کوي نور مغضوب علیهم خو ډیر دی خدای ولی ذکر کړو دا ځکه چې غضب علی غضب وهلم جرح دا خدای مغضوب علیهم نی په دې سزا ګورې اکتفا نه ده اخرت کې به مو سره ګورم ولل کافرین عذاب مهم ما لمس له حاصل کا کفار د داسې کافرانو غوندې چې کوه دی دي او کدا سي پتا شو کې څوک پیدا شو نو عذاب دې هو مهین سپکون کې زکه دا خو متکبر او زکه سره مهین وروه دی تکبر بکاو د الله په کتاب هم تکبر کو د الله په نبی هم تکبر کو په خپل انبیا او مخ تیر شو نو الله وی زه به تاسو پک کم ته ځان ته غټ وای اور ګتا به زرا سوا کم سپک بدی کم او اذا قیل لهم امنوا بما انزل الله قالوا نؤمن بما انزل علينا ويكفرون بما وراء وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين مخکې آیت کې د دې هغه انتهایی خساره بیان شوله چې دی په دې تجارت کې خپل ځاونه ورپسې ورو بیل نو دی آیت کریمه کې وزداوی چې راتلون کې وخت کې د دې د ګټې س امید نشته لري ولې دغه چې دی اراده نه لري د دې تاوان نه وتلو نو ایزام کې موږ وې بار بار تیر شو چې دا عموم د پار وروړي دې کې د دې هغه عادات قبیحې ته اشاره کوي چې کلم ته دعوت ورکه لکه مخکې وقالو قلوبنا غلف نو دې دغه جواب کې دغه جمله پیش کړي نو دلته چې دعوت ورکه نو قالو دا اوس دغه لږ وضاحت کړي واذا قيل لهم امنوا بما انزل الله کله چې ویل جدي تا چې ایمان روړې پاغه چې الله نازل کړی معنی قرآن کریم
نو قالو دی جواب کی وی نو امنو بما انزل علینا مونگ ایمان لرو پاغه چ نازل شوی مونگ ته معنی په خپل کتاب ایمان لرو او دې مناسبت سره ابتدا کی مونگ ویلو چې الله مونگ ته ایمان کی دا تعلیم راکو چې د یهودیان غوند تعصب بنه کوي کتابونه بټول منه بلکې چرته چې حق وی دا به منه دا یهودیانو تعصب وو چې دې مقام ته ورسول چې دا خپل نوم ورپسې اخر کې منکر شو نو د دې جواب دغه دی چې موږ له خپل پوره دی او بل کتاب ته ضرورت نه لرو دا اوس الله ذکر کوي د دې صفت قبیحه چې دینه پته ولګېدل کنه چې دی وې نؤمنو بما انزل علینا نو په خپل ته دا پته راغله دې ته مفهوم مخالف وای چې ویکفرون بما وراءه دی کفر کوي په هغه باندې چې کوم د دینه علاوه دی ورا په معنی د علاوه مرضی او ورا دا په معنی د خلف مرضی روستو دا روستو یو څو آیتونه بعد دغه معنی به وي علاوه معنی سیوا کله په معنی د منځو مرضی نو دین علاوه نور هر څه کتاب چې د انجیل دی هغه هم نه مني قرآن هم نه مني نو بیا وی وهو الحق مصدقا لما معهم دو وجه ذکر کړي معنی منل زکه پکار دي چې حق دی نو ته ولې انکار کوي بل دا دی چې دا تاسو رچې دا مغه دي ستا انکار له وجه زکه نشته کو دی کتاب کې چې ستا د کتاب مخالف خبرې وي نو بیا به تا ویلو زه نه منم خو دې کې ما خبرې دي کنه دا دو وجه په دې مناسبت وړي چې دام حق دی نو چې نه منی حق نه انکار کوي او په دې حق منلو کې تا ته تکلیف ځکه نشي دا غوستا هغه مسائل دي څه نوې خبرې نشته په دې کې دې ته مزید قباحت اصل کې وي ولې انکار کوي اوس ولې دغه قول رد کوي چې دی وی نؤمنو بما انزل علینا وی دام دروغ وایي دا یو ناشنا ترتیب دی چې اول دعوت ذکر شو د ده جواب او په هغې تفریح ویکفرون او هو الحق نو اوس بیا څه شو وایي دی دا خپل هم نه مني دروغ وایي نه خپل مني نه پردی مني خپل څنګه نه مني وایي قول ورته ووایه چې فلما تقتلون انبیاء الله ته چې خپل کتاب منی نو تا د الله دا نبی چې تا دې در لېږلی ستا نبی تا ولې وجلو دا قرآني نمت ته ګوره داسې ناشنا طریقې سره بیانات کوي دا دغه جواب شو قالو نؤمنو بما انزل علینا دی وی مونږ ایمان لرو په هغې چې نازل شوی مونږ ته نور نه منو نو تو ته وایه چې په دې خپل ایمان لرې نو پس ولې مو وجل انبیاء د الله من قبلو چې کوم مخکې راغلي و مانا او ستاسو انبیاء وو ان کنتم مؤمنین که چېرې تاسو ایمان لرونکي په دې خپل کتاب په خپل دین په دې خپل دین هم وی کافر یې په دې خپل کتاب هم ته کافر دا هم نه منې خو دغه ستا نبی تا ته ستا کتاب بیان عادي ولې وجلو دا دریم مقام شو د قتل الانبیاء یو مقام کې دی چې دا ونه چې مونږ له وجلې دي دا غیت پته وا چې دا کارونه مونږ کړی زموږ مشرانو کړی دي نو بیا وته ساغه قبای هر نقل کې کني مخکې دا تیر شو قدرت اوس په دغه نسبت بیا را نقل کې چې ته وای زه مؤمن یم او خپل کتاب منم او په يهوديت دین باندې ټینګې ما نو خلق دا کارونه کوي نو دا به اول قباحت دې ځنه په دغه طریقو شمار کې چې ته په دې خپل دین باندې کافر یې په دې خپل کتاب هم کافر یې اول وجدار چې خپل نبی دی وجلې
دویمه وجه دا ده چې د سخي عبادت دی کو یهودیت کې خدای اجازت نه دا خو شرک دی. دریمه وجه دا ده چې تورات د شاته غورځولو عمل دې پنه کو الله در باندې غر اوچت کړه. دا درې وجوب په دې مناسبت بیان کی. اقل ان کانت سربا اغا اختتام د دې باب کیږي چې دې حصے د توحید چې راځمړ تاسو نه سمېږي په دې سامنے شو چې موږ د بیان مدلل وکړو په دې سامنے شو چې تحدي مو کړل په دې سامنے شو چې ستا عیوب او قبایح هم بیان کړل راځه اخر کې مباهله وکړو بل لار خو نشته دی راشه وي دا تتمه د دې باب په دې طریقه کوي. ولقد جاءكم موسى بالبينات يقينا راتل الكلو تاوستا موسى عليه السلام په واضح دلایلو بينات سو مختصر ذکروم شو اسروستو ګوره تفصیل سره چې دې ته څنګه دلایل ذکر کړو پای کې تورات او پای کې داغه بیانات او پای کې داغه معجزات دي آتم ټول داخل او دلتم پکې ټول داخل کړه نو ثم اتخذتم الاجل دا ثم هغه مکه موږ وای کنه تبعید عقلی چې دا کارونه کولو چې تاسو وکړل خا بیا اونی او تاسو خې په الوهیت من بعده پس دتلو دا غنا وانتم ظالمون یہ تا ظالمون تاسو تاریخ ټول د دینه ډاکته د ظلم او بربریت نه و اذ اخذنا میثاقکم مکه تیر شو بس دلته درولو دا تکرار نه دلته وجه دغه ده کله چې واغ السلام مضبوط اواز تا سنا اخاص میثاق ته ورفعنا فوقکم الطور او پورته می کو تاسو د پاسه غر د تور قلنا پکې مسکرو باسه او می ویل خذو ما اتیناکم بقوتنا چې اونی سه هغه چې در کوم ز تاسو ته په مضبوطیا او اسمعوا د الله حکم اوره اوس مو دا ما دا په قوت د اطیعو کې وی دا ورستو مونږ ته وی چې د الله رسول خبر دی ورې دلا بیا په کې چو چرا مکا دې ته وی وسمعو نو قالو دی پاغه وخت کې وې سمعنا بالکل اورو بالکل قبلو نو چې څو وخت تیر شو نو سیوي وعصوینا نو بلسان الحالم کې دی شي کاغه ظاهر ده او بلسان المقالم کې دی شي د دې د شان نه بعید خو نه هغه ته سې کنه معنی اعمال د دې خلاف دي ته لسان الحال وي حالت دا تقاضا وکړه چې دی وی نه منو آیا په خلو وی روسته چې نه منو دا ولې دا کارونه کوي ناغه زول علت بیا را معات کی چې دی وسړي په زړه کې دا غند دی کنه دا غنه بس د خیر ته مو کې و او شربو فی قلوبهم العجل بکفرهم وپوند اسکا دلیل دی دا زکا چې ګډوډ شه د دې پزونو کې مینه د سخی په سبب د کفر دی دا سخی سره مینه د الوهیت کولا نو زکه اسلام او دغه احکاماتو نه انکار کړو نو اخر کې بیا زجر ورکړي چې ته زمو مینه ما نو دا ایمان داسې دا ته چې کوم ایمان پېښ کړي قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين تو توایا ډیر بد هغه چې تاسو ته حکم کوي پاغه باندې تاسو ایمان کوچریه تاسو مؤمنان کوچری ته واقعي په دې خپل کتاب باندې ایمان لرون کې او دین د يهوديت باندې ټینګ ولاړې نو دا ته چې سکه خو دې به ته ویل نو دا خو ډیر ناکار کار دی دا اوس دا څنګه ایمان شو دا څنګه اسلام شو خبر میں تو مخ کی مکھ خلق دے تراز اس پر منہ کہیں کہنا
دا قبیعہ پا آگی کم و پا منکم راگلے دا دا اللہ منکت دے دا پارا ذکر کے جتا سوکے جتا دا شہرانی شیخ چی یو خواہ دعوت ایمان کھے بل خواہ کارون دے گو رکھ بے اسما یامرکم بہی ایمانکم ان کنتم مؤمنین خلق ہوئی جدا با دین دا سینو